سنگ اخکولای ده قرآن رب رالی گلای ده قرآن برکاتی کن حسیل چاچی منلای ده قرآن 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 سنگ اخکولای ده قرآن رب رالی گلای ده قرآن برکاتی کن حسیل چاچی منلای ده قرآن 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 الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سورة كهف شروع ده بنزل سما سبارة ده أو ده سورة كهف يشتم نمبر آيات باندز منغا ننمي ده تفسير وترجمه خبرونا ده طول من اولو ته خبرونه کې خراغلاس وایو هر کله ورته کو ته الله رب العالمین د کتاب د ذکر ول د الله نه توفیق وړو او دا رنګ ټولو ته عمل قربان نصیب کی نورونو د قران کریم تفسیر هدایت او لارښوونه لپاره اساسی سبب دی او کڅو وړي د قران نه هدایت لاستراوړي راهنمایي او لارښوونه د قران او جنبه د قران په جبه پوښ د قران مقصد باندې پوښ د تفسیر او د ترجمه دغه درسونه او خبرونه او د علماو درسونه اوریدل دا د دې په خاطر دي چې مونږ د الله په کتاب پوښ چې الله د مونږ په دې کتاب کې څه غوښتي دي. دا الهي قانون دی او د الله رب العالمین هغه رسید چې هغه مخلوق تر حق ته کړی دا حدیث کې راځي چې دا قران حبل الله المتين دی. د الله هغه رسید چې چا منګولې په دې باندې ولګولې هغه نجات مونږ کې یو کامیابیږي د دنیا او آخرت کامیابی ورپو کې دا نو الدا کامیابی حاصلېږي چې انسان د دې په معنا باندې پوه شي. مونږ ته پکار دي چې په دې باندې پوه شو. د اصحاب کهف واقعا روانه ده او د سوره کهف اساسي مخه او هدف او موضوع دا ده چې رد شرک او هغه شبهات چې واردېدلې په بعضې خوارق للعاده کارونو باندې چې یېره د بعضې اولیا او بزرګانو نیکانو خلکو په لاس باندې بعضې کرامتونه ښکاره کېږي نو دا په دې باندې دلیل دی چې الله په خپله بادشاهي کې یو څه ځان سره شریک کړي دي. نو الله په دې صورت کې دا خبره واضحه کوي چې نه الله سره شریکان نشته. که څه دي دا د الله د قدرتونو نه عجیبه نښې دي. په دې کې ټول اولیاء بزرگان نیکان الله ته محتاج وو. وکذلک اعثرنا علیهم د دې جنا د دې بل حال ته اشاره کوي او دا غي حال په ښکارا کولو کې نور حکمتونه ذکر کوي چې الله تعالی وعده د نصرت او امداد د خپل نیکانو بندگانو سره کړی و او چې کله وعده الله وکړي هغه به پوره کوي. دا سابقه د حفاظت وعده کړی و نو الله وی وکذالک لکه څنګه چې په دوی باندې ما خوب راوست او د غرنګ په غار کې مې د حفاظت وکړ او بیا مې د خوب نه را بیدار کړ نو هم د غرنګ ما خبر کړ وکذالک هم د غرنګ چې دغه مخکې کارونه وشو مخکې څه شی وشو الله وی ما ولا په غار کې حفاظت وکړ ما په خوب راوست ما د دې په غار کې حفاظت دا ټول وکذالک ام دغه شانتی ما اعثرنا علیهم خلق به بدی باندې خبر لکه څنګه چې دغه مخ کې کارونه ما کړو خوب می بغار کې راوست حفاظت به وکړو خوب نه می بیدار کړ نو هم دغه رنګ ما په دې باندې سوق خلق بیم دا چې دغه وخت کې خلق اغه د دوباره ژوند پرابطه باندې مختلف فکر لره سوچ لره
ایدی لرل چې بعث بعد الموت یا قیامت شته کنشته، نو د هغې دپاره یو اثبات د بعث بعد الموت هم شو چې ګوره الله په دې خاطر دی چې دوباره ژوند وکړي. او دارنګه دې کې اشاره ده چې الله همیشه د صالحینو هغه مقاصد هغه پوره کوي، او کله کله داسې دی چې د هغې هغه حفاظت کوي. اصحاب کهف غوښتل چې زمون کار او زمونږ دا مسله دې پټه پاتې شي، خو الله هغه ښکاره کله د هغې د غوښتنو د تقاضا برخلاف یو کار. الله وایي وکذلک، څنګه چې مخکې کارونه وشول اصحاب کهف حفاظت مې وکړو، خوب مې پراوسته، نو اعثرنا علیهم، دا خلک ما خبر کړل په دوی باندې. نو څنګه چې دا مخکې کارونه الله کړي وو، دارنګه خلک هم الله په دوی باندې خبر کړل. دوی نه غوښتل چې په موږ دې خلک خبر شي، خو الله د دوی د غوښتنې برخلاف د خپل حکمت په اساس خلک به خبر کړل. چې په دې کې نور قدرتونه عجایب د الله وګورئ، نور نصرتونه د الله په کې ښکاره شي، خلک خبر شو، دې کې نور حکمتونه. لیعلموا، د دې دپاره چې دا خلک پوه شي، چې خلکو ته ثابته شي ان وعد الله حق، یقینا وعد الله په قیامت سره دا رښتینې ده، و ان الساعه لا ریب فيها، یقینا قیامت دې کې شک نشته راځي به، و ان الساعه لا ریب فيها، چې خلکو ته دا پته ولګیږي چې په قیامت کې شک نشته. وعد الله نه مراد بعث بعد الموت، چې بدنونه په روحونو سره یو ځای راوچتیږي او پوښتنه به کیږي، الله به سوال جواب کوي. دا وعده د الله ده، دا به کله کیږي؟ په قیامت کې به کیږي. نو ان ساعه لا ریب فيها، او خلک به دې باندې پوه شي چې یقینا قیامت هیڅ شک پکې نشته را روان دی. قیامت به راځي څنګه چې الله اصحاب کهف په زړې مودې نه وروسته راژوندي کړو، داسې الله په دې قادر دی چې هغه مخلوقات راژوندي کړي د حساب و کتاب لپاره. اذ یتنازعون بینهم امرهم، کله چې دغه وخت خلکو بحث مباحثه شروع کړه په خپل منځ کې په خپل کار کې چې دې خلکو سره موږ څه وکړو. اذ یتنازعون، په کله چې دې خلکو د وخت حاکمانو بحث مباحثه شروع کړه. تنازع اختلاف ته وایي لفظي، چې یاره څه وکړو. نو هغه وروسته ذکر کیږي چې چا ویلا جماعت پہ جوړ کړي، چا ویلا همداسې پرې. اذ یتنازعون بینهم، کله چې په خپل منځ کې د دوی په باره کې بحث شروع کړو، امرهم په باره د حال د اصحاب کهف کې چې د دوی سره څه وکړي. نو فقالو، یوې ډلې وویله، ابنوا علیهم بنیانا، جوړه کوي په دوی باندې یو آبادی، یوه نښه پرې ولګوئ بس چې واضح وي. فقالو، ابنوا علیهم بنیانا، جوړه کوي په دوی باندې یو آبادی، دا به جوړه کوي د دې د دې غار په خوله کې یوه نښه جوړه کوي. ربهم اعلم بهم، بس رب د دوی په دوی باندې خو خبر دی، نور مسله الله ته مفوضه ده او الله ته پرې دی. نو امرهم نه یو معنا دا ده، اذ یتنازعون بینهم امرهم، مراد د امر نه مسله د حشر، کله چې د خلکو بحث مباحثې کولې په خپل منځ کې، امرهم د خپل کار په رابطه باندې، چې دوی ویله قیامت شته یا نشته، بعضو ویله قیامت شته بعضو ویل نشته، بعضو ویله چې ارواح به حشر کیږي، ابدان نه به حشر کیږي نه به اوچتی، بعضو ویله نه بعث بعد الموت شته. او یو معنا څه شوه؟ چې د ضمیر د امرهم اصحاب کهف ته راځي، چې د خلکو د اصحاب کهف په رابطه اختلاف او جګړه جوړه کړه. د وخت حاکمان مجوس هغې ویله چې موږ پې یو دیوال وو او بس را بند وی، او نصارا ویل چې نه یو عبادت گاهی په خوا کې جوړو، ځکه نصارا او بد اولیاء او انبیاء او قبرونو خوا ته جماعتونه جوړول. جګړه شروع کړه چې څوک یې ویل خلکو دا ویلا. فقال ابن علیهم بنیانا، نو ویل یې ویل جوړ کړي په دوی باندې آبادی، او نور پرې دی رب دوی خپوی په دوی باندې. قال الذين غلبوا، ویلا هغه کسانو غلبو علی امرهم، هغه زورورو غلبو علی امرهم، هغه زورورو په خپل کار کولو باندې، یعنی واک او اختیار یې په لاس کې، زورورو په نافذولو د خپل کار او خپل نظر او اختیار او خبره. لا
لنتخذن عليهم مسجدا خامخا جوړو به مونږ په دوی باندې عبادتګاه. خلق به راځي او د دوی په خوا کې به بندګي کوي، ځکه د هغې خلکو معمول هم دا و. او د دوی نه مراد هغه نصارا و، ځکه چې حکومت د دوی و، زور د دوی و، بس دا به مونږ کوو. نو په قبرونو باندې مسجدونه جوړول دا د چا کار دی؟ دا خو دا نصارا و کار. نو په دې خو څوک دلیل نشي نیولی په دې امت کې، او په دې امت کې بس ای احادیثو کې ګوره د دې معنی راغلی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی لعنت د الله دی، غضب د الله دی په هغه چا چې څوک په قبرونو جوماتونه جوړوي. نه قبر په خوا کې جومات جوړول زموږ په دین کې نشته. دا خو د هغې خلکو یو غلط فکر او نظر. نبی علیه الصلوۃ والسلام د خپل مرګ وخت کې دا وایي: لعن الله الیهود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم وصالحیهم مساجدا. لعنت د الله دی په یهود نصارا وي جوړ کړل په قبرونو د انبیاو نیکانو باندې جوماتونه. دا خبر رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غي د دې کار بدی بیانوله چې دا ډېر بد خلق دي، چې دوی د انبیاو او د صالحینو د قبرونو خوا کې جوماتونه جوړوي. ځکه دا جومات جوړول په دې ځای باندې دی کې تأثر دادی چې دې خلکو په خوا کې ځکه جوماتونه جوړوي چې بیا به د دې نسوال کوي پکې. او په عیسایانو کې دا افراط و زیات و، لکه حدیث کې راځي: لا تطرونی کما اطرت النصارى عیسى ابن مریم. د حد نه تجاوز زما باره کې ونه کړي لکه څنګه چې نصارا او د عیسی علیه السلام باره کې کوي. زه د الله بندې ما، نو عبدالله او رسول و. نبی صلی الله علیه وسلم نه غوښتل زما قبر دې وروسته زما د مرنه څه شي شي، هغه دې درگاه شي او خلک دې ورته را روان. په دې خاطرې صحابه کرامو ته دا نصیحتونه کول، او دا به همیش ورته ویله علیکم بتقواکم، الله نه یره وکئ، ولا یستهوینکم الشیطان، تاسو د شیطان د سمې لارې نه بل طرف ته وانړی. انا محمد ابن عبدالله و رسول، محمد یم د الله بنده او رسول. ما احب ان ترفعونی فوق منزلتی، داغه منزلت نه مې مو اوچتوی التی انزلنی الله عز وجل، داغه منزلت ما ته الله را کړی. را ټول په صحیح احادیثو کې راغلی دی چې عظمت د انبیاو او اولیاو دا نه دی چې ته ورته د الله نسبت وکې، بلکې د هغې خپل حقوق دي، هغه حقوقو خیال ساته. نو د وح حاکمانو دا فیصله وکړه چې بس لنتخذن علیهم مسجدا، موږ به په دوی باندې جوماتونه جوړو. نو دا دلیل نشي جوړېدلی د هغه چا دپاره چې هغه نن وایي چې ګوره قرآن کې ثابت دي کنه چې د نیکانو په قبرونو جوماتونه جوړو. نه، دا دلیل نه دی، بلکې زموږ خپل شریعت د دې نه منې فرمایلی ده. هغه جومات کې چې قبر وي کې مونځ هم منع کړی دی، په قبرونو ته مونځ منع کړی دی، په هدیره کې مونځ منع کړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم. او زموږ په دین کې واضحه دا خبره ثابته ده چې په دې ځایونو کې به مونږ نه کې جومات پرې څنګه جوړوي. دا استدلال غلط. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدة ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. سيقولون زردشي وايد ثلاثة څه خلک د دوی نه وایي چې دا اصحاب کهف درې کسان، رابعهم کلبهم څلورم سپی و، ویقولون او څه کسان وایي خمسهتون پنځه و، سادسهم شپږم سپی و. اصل کې اشاره په سیقولون کې هغه اهل کتابو ته اشاره ده چې هغې ته علم د حقیقت د دوی نه و، او په خپلو قصو کې به دا ذکر کوو چې یاره دا درې کسانو څلورم سپی و یا پنځه و شپږم سپی و. نو د دې دواړو قولونو وروسته یې وویل چې رجمن بالغیب، دی اشتل کوي د ځان نه وینا کوي، رجمن بالغیب دی د ځان نه وینا کوي، اټکل او بېدلیل خبرې دی ته رجمن بالغیب وایي. په رجمن بالغیب بېدلیل خبرې دی دا رجم اصل کې رمې ته وایي تلفظ، او دا تلفظ د غیبو سره دی چې دی د غیبو خبرې کوي، ایس په دې پوهیږي نه، داسې اټکلیان دي. ویقولون او یو ډله دسې وایي چې سبا دوی اوه کسانو و، سامنهم کلبهم او اتم دوی سپی و. بعضې پکې داسې وایي قل ربي اعلم بعدتهم، ورته ووایه زما رب ښه پوهیږي د دوی په شمار.
ما يعلمهم الا قليل نبوي بشمار دوی مگر لکسان فلا تماری فيهم نو باس مباحثه مکوا ورابطه د سابقه په د دې شمار او یا نور مسائلو کې د دې خلکو سره الا مرام ظاهرا مگر هغه ظاهر خبرې چې کوم ښکارا او واضحه په دلیل سره ثابت دي ولا تستفت فيهم منهم احدا تپوس مکوا د سابقه په مبارکي د دې عیسیانو د یو کس نم منهم د دې عیسیانو نه احدا دیو ولا تستفتي بحث او پوښتنه مکوا فيهم د سابقه په مبارکي منهم د دې اهل کتابونه احدا دی چانم په دې آیاتي کریمه کې الله ول زجر هغه کسانو ته ورکو چې هغې د ځانه وینا کوي د دې د شمار په رابطه باندې چې سابقه څو کسان بې دلیله او بیا یې په ویقولون سبعتون دا جمله مستقله ذکر کړه او دا وایي عدد صحیح دی د رجم بالغیب نه وروسته ذکر دی او وروسته د دې بیا دا هم وویله چې وما یعلمهم الا قلیل ما یعلمهم الا قلیل او روایت د عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنهما هم نقل دی چې هغه وایي د دې عدد اووه دی او به ویل زه د هغه لږو نعمه چې کوم قرآن ویلی دی چې په دې عادت باندې زه پوهېږم اووه دوی دي او سامن او اتم د دوی هغه سپی وو ربي اعلمو په دې کې اشاره ده احسن طریقې ته په دې مقام کې هغه دا چې الله ته علم وسپاره ځکه د دسې مقام په تفصیل کې بیا ضرورتونه خلک ګوري نو تفصیل ته ضرورت نشته ځکه صحیح حدیث په دې کې نشته فلا تمعرفی من لا مراء ظاهرا په دې کې ادب د بحث دی میرانه بحث مباحثه مراد ده او ظاهرا نه معنا چې قرآن په هغې کې ذکر دی بس پم او یا صحیح حدیث په هغې اکتفا وکړه الا میران ظاهرا مگر هغه بحث وکړه چې هغه په دلیل ثابت دی قرآن و سنت کې ښکاره ده خبره ولا تستفتي فيهم منهم احدا بل ادب دی او دا دلیل دی په دې خبره چې مسلمانانو لره نه دی جایز چې د اهل کتابونه په باره د علم د دین کې استفاده کوي البته قصید علی کتابو چې د عبرت په خاطر نقل کوي او د قران او سنت ظاهرا خلاف نه وي دا غي په ذکر کې به دا مسله ده چې حدیثو عن بری اسرائیل ولا حرج چې د قران او سنت او عقیدې سره تعلق نه لري نو کده بری اسرائیل نه یاد اسرائیلیات نه کوم واقعې به ذکر کیږي پروا نه کوي خو چې زمونږ د دین د اصول سره خلاف وي یا د عقیدې سره خلاف وي یا ښکارا د قران او سنت خلاف وي هغه خبر او بیان کې ځکه چې د هغې نقل بیا ناروا دی مونږ سره زموږ دین شته یو خبره به زموږ دین کې یا مثبت دی یا به منفي وي نو که مثبت منفي خپل دین کې دې معلوم وو نو د بل چاته دې ضرورت نشته که زموږ دین دې چوپ شوی وو او بیا به مخکینیو کتابونو په حوالو کې دې پیدا کړه نو وګوره ورته که زموږ د دین او د قرآن و سنت د بیان شو اصولو خلاف به بیا نه مني او که د هغې سره موافق وو نو به زموږ خپل قرآن و سنت به مني او که چیرته داسې خبره وه چې د هېڅ د هغې سره تړاو نه لرو د دین د مسایلو سره یو عامه قصه وه چې په هغې کې د چا د انبیاو توهین نه و افراط او تفرید نه و عام نقل و نو په هغه وخت کې بیا سکوت دی بیا لا نصدقو ولا نکذب مثلا لکه د اسمانونو ځمکو په باره کې د هغې د مخلوقاتو د تعداد په باره کې یا نور مسایل ډېر داسې تفسیرونو کې د بني اسرائیلو نه او د اسرائیلیاتو نه واقعات ذکر دي نو په دې کې سړی باید دې ته ونه ګورو چې پلاني تفسیر کې دا قصه راغلې ده اکثر خلک په ابن کثیر حواله ورکوي ابن کثیر اکثر اسرائیلی روایت راخلی او هغه ذکر کوي نو دې کې لږ احتیاط پکار دی ابن کثیر صحیح ده تفسیر دی روایت او بهترین تفسیر دی خو هغه دا ټول را نقل کړي دي په دې خاطر چې فقط ته پوه شي خبر شي او هغه پوهیږي په دې باندې چې تا به داسې قاعده زده یي چې په اسرائیلیاتو کې قاعده څه ده د علماو د خوانه نو دا نه ده چې ته وایې چې ابن کثیر کې راغلی دی او هغه یو اسرائیلي واقعي نه داسې په کار نه ده بلکې په دې کې دغه اصول قواعدو ته نظر په کار دی چې کوم د هر یو روایت لپاره چې هغه د بني اسرائیل نه نقلي علماو د دې امت قواعد یې خري د هغې قواعدو نه هدف هم دغه دی چې یا به دا خبره زموږ د دین سره موافقه وي نو د خپل دین موږ منو ځکه زموږ معنی د خپل دین منل دي او یا به مخالف وي نو بالکل یې نه منو او که د مخالفت او موافقت پکې څه نه وو عامې خبرې وي نو بیا من باب لا نصدق ولا نکذب او دارنګې دغه روایت هم دی چې وحدثوا عن بني اسرائیل ولا حرج کله کله خلک په دې رابطه پوښتنه هم کوي
نو د دې لپاره مونږ په دې کې لږ وضاحت وکړو چې دا خبره ټولو ته واضحه شي چې اسرائیلي روایات دا مطلق نه رد کیږي او مطلق نه منل کیږي. البته په باب د عقیده کې ما مخکې ویل چې هغه کې رد دي، ځکه باب د عقیده کې مونږ هغه منو چې قرآن او سنت کې راغلي. که داسې مسایل په هغې کتابونو کې یا په تورات او انجیل کې ذکر شو چې زمونږ د اصولو خلاف یې، هغه نه منل. هغه مسایل چې هېڅ عقیدې سره تړاو نه لري، شریعت سره تړاو نه لري، عامې خبرې. ولا تستفتي فيهم منهم احدا، تپوس مکوا په باره د سابقه پوکي د دې عالي کتابونو د چا نه، بس دغه خبره چې بیان قرآن وکتا تا دا کافی ده. باقي د عالي کتابونه د سابقه وو باره کې پوښتنه مکوا، ای ته ستا ضرورت نشته. اکثر مفسرین دې ته تیری دي چې دا خلک وو او اتم سپی وو او دا قول وای حق دی، ځکه دې د رجم بالغیب نه وروسته ذکر کړی دی. او دغه رنګي دای په دې کې راوستی دی چې ما یعلمهم الا قلیل. نو د دې دواړو استنادونو باندې وایي چې همدا قول صحیح دی. او بل پکې د عبدالله بن عباس بصره موجود دی. ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا الا ان يشاء الله واذكر ربك اذا نسيت وقل عسى ان يهديني ربي لاقرب من هذا رشدا وقل عسى ان يهديني ربي لاقرب وقل عسى ان يهديني ربي لاقرب من هذا رشدا ولا تقولن او تو وینا مکوا. په دې آیاتونو کې درې آداب ذکر کوي نبی علیه الصلاۃ والسلام ته د خبرو وخت کې، د دې آداب او خیال ساته. اول ادب دا دی چې چا سره وعده کین ان شاء الله وایم. ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا، دې مستقل آیات ذکر کو، جدا آیات. په دې کې اشاره ده چې بغیر د ان شاء الله نه اخبار د مستقبل دا منه دی. او دا دلیل دی د آیات په دې باندې چې نبی علیه الصلاۃ والسلام په غیبو باندې نه پوهېدو، هغه په غیبو خبر نه. ولا تقولن موایت لشيء د یو کار په باره کې، انی فاعل چې زه به کوونکی یم د هغې غدن سبا، داسې مو وایه. الا ان یشاء الله، مگر چې ذکر کړې ته مشیت د الله چې انشاءالله. واذکر ربک اذا نسیت، واذکر ربک او یادور رب خپل اذا نسیت، کله چې تیر کړي. اصل کې دا بیان د بل ادب دی. او د دې جملې مفسرینو بیا ګڼې معنی کړي. اوله معنی دا ده، واذکر ربک، یاد کا رب خپل لرا په ان شاء الله ویلو سره. اذا نسیتا، کله چې د تانه دا ان شاء الله یرش او بیا در یاد شي، نو هغه وخت کې ویو. دا د ابن عباس رضی الله تعالی عنهما نه نقل ده. په داسې وخت کې که یو تن نه ان شاء الله یرشي او حتی که وی کال بس ور یاد شون، هغه دی ان شاء الله وای. او داسې ابن جریر هم وای، نو سنت ان شاء الله به ادا شي. دویمه معنی دا ده، واذکر ربک، یاد کا رب خپل په تسبیح او استغفار سره. اذا نسیتا، کله چې د تانه ان شاء الله یره شوم، ان شاء الله دنه یره شو بیا دته یاد شو، نو دغه وخت کې الله په استغفار سره او سبحان الله سره یاد کا چې تانه ان شاء الله یره شوی ده. نو وروسته چې دریا شیخ ما خو ان شاء الله ونه ویله، نو بیا استغفر الله ویوا او د الله ذکر وکړه. دریم دادا چې واذکر ربک، یاد کا عذاب در خپل. اذا نسیتا، کله چې پرېږدې ته کوم حکم در الله دته ویلي او د تانه یر شو، نو دستی د الله عذاب را یاد کو، د الله نه ویریږه. وقل عسى ان يهديني ربي لاقرب من هذا رشدا، وقل او اوایا عسى نزدیدا، ان يهديني ربي وبخير زما ماتا، لارخونه بو کی زما رب زما، لاقرب من هذا ډیر نزدید دینا رشدا، د هدایت په اعتبار سره. که د تانه ان شاء الله یره شوه، نو واذکر ربک اذا نسیت، الله یاد کا کله چې د تانه یره شوه ان شاء الله. او خفه کېږه مه، ورته ووایه نږدې ده چې رب زما به رهنمایي او لارښوونه وکړي هغه څه ته چې هغه به پیدا کړي د دې نه ډېر نږدې وي، د هدایت په اعتبار سره. رشدا، د هدایت په اعتبار سره. د دې جملې مفسرینو درې معناګانې کړي. اوله معنا دا ده چې وقل عسى ان يهديني، ويا ابخي ما ترب زما، لاقرب من هذا رشدا. زیاد خکارا د خبر د اصحابکه پونه په اعتبار د هدایت سره، یعنی د دې اصحابکه بو د خبر نه بل د معلومات را کی چې پای کی هدایت.
او دویمه معنا عسى امید دی ای هدینی ربی چې وخ بخی ما طرف زما جواب د سوال ستاسو لاقرب من هذا چې هغه بډی نږدې وي دا هغه وخت نه چې ما تاسو ته ښودنه کړې ده. یعنی الله به ما ته زر د دې په رابطه باندې جواب وښي، ځکه دوی ته غوښتلي وو چې دا سابقه په رابطه موږ له معلومات راکړه. واقعا هم داسې راځي او د ده نه هېر شي و ورته ویلي وو چې زه به سبا معلومات درکړم، نو هغه ته انشاءالله نه ویل رسول الله صلی الله علیه وسلم، نو الله ته دغه آداب وښودل چې انشاءالله وایا او ورته ووایه چې کیدی شي الله په جواب کې د دې نه ښه راوښي چې ستاسو جواب یې وشي. نو دویمه معنا دا چې عسا امید دی چې وبخي ما طرف زما جواب د سوال ستاسي نږدې د هغې وخت نه چې ما تاسو ته د هغې وعده کړې وه، یعنی زر به الله ما ته وحي وکړي. او درېمه معنا به دا شي چې کله الله تا ته هغه شی یاد نه کړي چې کوم تا د هغې وعده کړې وه، نو دا ووایه چې امید دی چې وبخي ما طرف زما زیات نږدې او غوره د هغه څیز نه چې هغه ما نه هېر شو په اعتبار د خیر او فایدې. او بعضې علما وایي چې دا ذکر تعبدي دی په وخت د هېرېدلو د انشاءالله کې، کله چې د انشاءالله د نه هېره شوه وذکر ربکه بس دا الله یاد ساته، دا ذکر امر تعبدي شو. وقل وایا عسا نږدې ده ان یهدینی چې ما ته به وخي رب زما لاقرب من هذا ډېر نږدې د دې نه رشده د هدایت په اعتبار. الله به ما ته په نورو کې خیر واچوي او د خیر علم به الله ما ته نصیب کی، خودنه به الله ما ته وکړي. بعضی روایاتو کې راځي چې د اصحاب کهف په مبارک کې او د روح او ذوالقرنین په مبارک کې د نبی علیه السلام نه څه پوښتنه شوې وه، هغه ورته وویل چې اجیب کوم ان هغه ده زه به سبا خبر درکړم او انشاءالله یې نه وویل. نو پنځلس ورځې ته وحي ساره شوه، بیا د آیات راغی ولا تقولن. خو بعضې علماو دا روایت صحیف او موضوع ګرځولی، لکه تفسیر راځي کې امام راضی ته اشاره کړې ده. خو حق دا دی چې وایي د دې څه بعضې مرویات د ابن اسحاق نه شته چې هغه د یو شیخ مجهول نه کړي، نګسی دا روایت نقل کړي. ولبثوا فی کهفهم ثلاث مئة سنین وازدادوا تسعا، پاتې شولو اصحاب کهف په خپل غار کې ثلاث مئة سنین درې سوه کاله، وازدادوا تسعا او زیاتېونه په حساب د دوی کې درې سوه کاله تیر کړل، وازدادوا تسعا او زیاتیو نه. نو اصل کې خدای تیر کړی دی درې سوه کاله او نه پکې زیات دی په حساب د قمری سره. لکه څنګه چې علما و دي کې دوه قوله ذکر کړی دی، اول دا دی چې دا اخبار د الله د طرف نه د هغې مودی د مقدار او اندازې دی چې دوی په غار کې اوده پاتې وو بیدارېدلو پورې. او دویم دا دی چې دا حکایت د قول د اهل کتابو دی چې هغې دا وایي چې دوی په غار کې دغو نه وخت تیر کړی دی، یا درې سوه او درې سوه نه زه د باره. خو ته ورته ووایه چې قل الله اعلم بما لبث، خو دې کې اول قول غوره دی، ځکه د اهل کتابو په کتابونو کې بیا دا جمله نشته. نو د دې بیا تفسیر دا دی چې ثلاث مئة سنین دا لفظ د سنینه بدل دی، عتب بیان دی، د ثلاث مئة د پاره تمیز نه دی، ځکه چې تمیز د میا مفرد او مجرور راځي. او دویم قول دا دی چې ثلاث مئة چې وویل شو نو سوال وشو چې د ثلاث مئة نه څه مراد دی، نو ویل سنین هغه پکې پټ شو. او وزدادو تسعا دا لفظ جدا د دې وجه نه رانوړی شو چې ثلاث مئة په اعتبار د شمسي حساب او نه دا په حساب د قمري، ځکه چې د شمسي حساب په سلو کې دا د قمري حساب باندې درې کاله اضافه کیږي، یعنی چې کله د شمسي حساب نه سل کاله پوره شو نو د قمري حساب هغه کې درې کاله زیاتیږي. نو په شمسي باندې درې سوه شو او چې قمري باندې حساب کې وزدادو تسعا نه کاله به نور ورواچ. او دواړه حساب یې ولې راوړو؟ ځکه چې اهلي کتاب په شمسي اعتبار سره ځي او عرب چې وو هغه په قمري حساب سره تلل، نو د دواړو دپاره پکې ذکر وکړو. په قمري حساب درې سوه نهه کاله تیر کړي دي او په شمسي حساب باندې درې سوه کاله پوره تیر کړي دي. خو د هغې سره هم بیا ادب چې قل الله اعلم بما لبثوا، الله ښه پوهېږي د دوی په هغه وخت تیرولو باندې چې غار کې څونه وخت تیر کړی دی، یا یې د بیدارېدو نه وروسته څونه وخت تیر کړی تر مرګه پورې، بس الله ته دا پته ده. هغې ته علم غیب هم نه وایي، چاته نه پوهېدل. قل الله اعلم الله ښه پوهېږي بما لبثوا، په هغه وخت باندې چې دوی تیر کړی دی
ورسته بیداری دونا تر مرگ پوری چه سابی که حبسونه وقت تیر کرده دی زکا خوشا تنو مالو او یا عام بالضبط علم خود الله سر دی ابصر بی و اسمع الله خیسته دی دون که دیر زیاد او خوری دون که دی قل او تو ای پیغمبرا قل الله او تو و الله اعلم و خبویگی بی ما لبیثو پا اغا وقت باندی چه دی کما موده تیره کرده دی و پاتی شوی دی پا غار کی د خوب پا وقتی یاد بیداری دون روسته تر مرگا لهو غیب السماوات والارض زکا چه الله خبویگی که نه پتو ده اسمانونو ده زمکو غیبدان خو الله ده پا اسمان و زمکا که علم ده آغا ده ابصر بی و اسمع خلی دون که دی الله او خاوری دون که دی الله ده آغا نه خلی دون که نشتا او ده آغا نه خاوری دون که آغا ده خپل مخلوق هر چه اینی او هر چه اوری ما لهم من دونه من ولیین نشت دی لرا سوا ده الله نه هیچ سوک مدد گار چه دی سره مدد وکی ولا یشرکو او نه حصه دار ورکی برخه ورکی الله فی حکمی پخپل بادشاہی کی حدا اچال را اسمر ابصر بهی و اسمع دیکھے وہ معنی دادا چی بهی ضمیر وحی تراجی دے یعنی پوشا وحید اللہ او بیا واورا نور خلقو تداور سوا ویورا و خلقو تا ابصر بهی ابصر معنی زام پو یکا پا دی وحید اللہ او خی واورا و خلقو تداور سوا دویم معنی دادا چی دا سغیر تعجب دی نمانا دا اللہ ابصر بی خلی دن کے دے و اسمع او خ اوری دن کے دے اللہ داغ نہ خ اوری دن کے سوگ نشتا و داغ نہ خلی دن کے نشتا ولا یشرک فی حکمی احدا اللہ پخپل حکم مراد دا حکم نہ حکم تکوینی دے اللہ پخپل باچائی او پخپل پیسلو کی سوگ نشرکی حکم تکوینی شامل ټول کائنات ته د الله حکم پاره کی چریږي او د الله په حکم تکوینی سره دا نظام روان دی د کون فیکون بده کی څوک شریک نه دی الله سره نه شریک ای الله او نه شریک کړی دی په خپل اختیاراتو کی احد اچال را د جبرائیل علی السلام نو اخلا تر یو ادنا ترین مخلوق پوری او دارنګ انبیاء او صالحین او نیکان ملائکه وغیرہ اڅوک د الله سره په فیصله کې حکم تکوینی کې نه شریک یعنی مراد د حکم تکوینی نه سړي انتظام د عالم الله خپل چلی دارنګ حکم تشریعی کې مو سره څوک نه دی شریک قانون هم د الله چلیږي نو په دې جمله کې رد دی په شرک عطائی چې بازی وای چې الله بازی خلق لا په خپل دی مخلوق کې برخه ورکړی دا لکه قطبان دی و غوثان دی و دارنگی ابدال وغیره وغیره دی شدید اللہ برخی ورکی نا ولا یشرکو فی حکمی احدا اللہ اجعل را حکم تکوینی و تشریعی کی اختیار ندی ورکڑی بلکه نظام دا اللہ مخلوق دی فیصلی پی دا اللہ چلیگی سوگ وجدی و سوگ جواندی کئی چال عزت ورکی و چال زلت او قانونم دا اللہ دی حکم تشریعی و تکوینی دوار دا اللہ سر یکی سوگ دا شریکی وَاتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِي مُلْتَحَدًا اس پا دی آیاتو دی کی بعد تفریعات وګوري په واقعه دا اصحاب کهف پا دی که اول تفریده او پنځه جمله دی توحید وَاتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ اس دی که دویم تفریع اول تفریع پا شپگشتم آیات کی ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 فشبغشتم كي وای قل الله اعلم بما لبثوا فديكي تا سابق كهف په واقعا باندې تفریح وشو پنځه جملې د توحید ذکر کړي اوله جمله سوا هغه ده چې قل الله اعلم بما لبثوا الله خپوی دې د دې په وخت رولو دویم له غیب السماوات والارض دا اللہ سر علم دے دا غصر چی دا خلقو نا پڑ دی باس مانو نوزمو کو کی غیب پا نسبت دا خلقو اللہ نا خوی چیر پڑنے دی او درم جملہ ابصر بی و اسمع اللہ خلیدن کے و خاوریدن کے دے او چلورم ما لهم من دونی من ولین نشت دے خلقو لرا دا اللہ نا سوا سوک دوس مدد کون کے او پنزم ولا یشرکو فی حکمی احدا اللہ اس سوک پخپل حکم کی نشرکی پخپل پیسر و حکومت کی نشرکی دا پنز جملی دا توحید
اول تفریح په واقعا د سابقه وو دا سابقه وو د دې واقعې نه دا خبر واضح شو چې الله علم کلی لري او د اسمان او د ځمکې ټول پټ ځونه چې د خلکو نه پټ دی هغه ته معلوم دي او دارنګي الله نخلی دون کې اوریدون کې نشته او نه د خلکو د پاره د الله نه سوا سو مددگار شته او نه الله سو په فیصله کې شریکې. دویمه تفریح واتلو ما اوحی الیک من کتاب ربک په دې کې اوس دویمه تفریح ده او بل ادب واتلو ما اوحی الیک من ربک اولولا هغه چې تا ته وحی کیږي د طرفه د رب ستانه واتلو اولولا ما اوحی الیک هغه کتاب چې تا ته وحی کیږي او راځي د طرفه د رب ستانه دا اولولا چې قرآن دی تلاوت کا خلکو ته ووایه د قرآن سره ځان مشغول کړه. نو دا ادب دی په تیزۍ ورکولو د قرآن په تبلیغ او بیان او تفسیر او ترجمې باندې. قرآن ولوله خلکو ته بیان کا. لا مبدل لکلماتی نشته دی بدلونکی د الله د کلمو هیڅوک. مراد د کلمات نه ټول قرآن دی. د الله قرآن او د الله کتاب څوک نشي بدلوندي. د الله مراد ته کلام دی. د الله خبره څوک نشي بدلولی. چ الله سوئی بس هغه شانتی بکی. لا مبدل علی کلماتی نشته دی څوک بدلون کې د الله د کلمو خبرو. ولن تجد من دونی ملتحدا او هیڅ کله به ونه مومي د خپل ځان دپاره د الله نه سوا زید پنایی. رد شرک فی التصرف د الله نه سوا هیڅوک نشته دی چې هغه تعالی پناه درکړي زید پناه در کی د الله مقابل کی جراشه زید ته پناه در کوم الله تا ته څه نشوي نه د څه سوګنشت. ولن تجدا هرگز با پیدا نه کی ته د ځان د پاره من دونی سوا د الله نه ملتعدا زید پناهی چې د الله د عذاب نه تا ته پناه در کی د څه زی بنای. واصبر نفسک مع الذين يدعون ربهم واصبر نفسک بدی کی دره ما تفری او ادب لکه څنګه چې سابقه د مالدارو دنیا پرستو نه جدا لاړل د خپل دین د حفاظت په خاطر هجرت وکړو. دارنګي هر موحد مسلمان له ضروری دي چې د خپل موحدین او مسلمانانو سره ملګری اوسيږي اگر که فقیران وي. وصبر په لفظ د وصبر کې اشاره ده چې د دوی ملګرتیا کې پاتشه که مصیبتونه راځي په ملګرتیا د مسلمان کې نو صبر کوه. وصبر نفسکا کلک کا ځان خپل مضبوط کا ځان خپل. مع الذين بملګرته دا چا کې يدعون ربهم هغه आवाज کوي په مشکلاتو کې او غوښتنه کوي د خپل رب نه خپل حاجتونه خپل رب ته پیش کوي د الله نه غواړي. بالغدات والعشي بيغا او سبا هر وخت يريدون وجهه هغه غواړي مخ د الله چې دا غي دیداري نصیب شي. ولا تعد عيناك او اخوا دی خوا ماړه وسترګې خپلې چې تمه د بل چا کې او د دوی نه سترګې اړې. ولا تعد عیناک عنهم اړور اړوم بل طرف ته سترګې د دوی نه د دې معنا دا ده چې د دوی سره ناستې خو تمه د بل طرف کې نه داسې مه کوه. واصبر ځان کلک کا واصبر نفسکا کلک کا ځان خپل. مع الذین په ملګرتوب د هغه چا کې یدعون ربهم بالغداه والعشی چې دوی تعلق د خپل رب سره دی دا غنه غختل کی د خپل مشکلاتو سارو بیګا هر وخت اگر کدا تا ته په ډیر تکلیف سره تمامیږي مشکلات پکې راځي. یدعون ربهم مراد دلته د دعا نه سدي یعنی دا خلق د توحید والا دی او ځکه دعای ذکر کړه چې دا اصل د عبادت او مخ د عبادت نو مراد د عبادت نه ټول عبادت دی چې دی د الله صحیح بندگان دی دا غي په ملګرتوب کې پاتشه. یریدون وجهو دی غواړي د الله مخ وجهین مخ مراد دی د الله څنګه چې د الله د شان سره مناسبی داغه دیدار غواړي ځکه دا په جنت کې لوی نعمت او بل غدات والعشین مراد هر وخت دی دا دوه وخت ذکر کو په اعتبار د فضیلت سره سهار او ماخام. وجه په اعتبار د معنا سره محکم دی او په اعتبار د کیف سره متشابه دی مونږ نه پوهیږو باقی معنی واضحه ده. ولا تعد عيناك عنهم پدې کې معنا ده د پرخستلو د ملګرتیا د مؤمنانو ملګرو د وجه د دنیا د وجه. ولا تعد ما لو موت عدا يعد تجاوز
چې دوی پرېږدي او بل طرف ته لاړ شي. ماړوت عیناکا سترګې خپلې آنو د دوی نه چې دا خپلې تمه او توقع او ملګرتوب د دوی نه بل طرف ته لاړ شي. د څه دپاره؟ تریدو زینت الحیات الدنیا، چې ته غواړې د دنیا ډول او خایص. غریب خلک دي خو ستا ملګري مؤمنان دي او بل طرف ته مالداره دي نه. ولا تطع من اغفلنا قلبه، په دې کې بالکل تصریح ده چې د هغه چا نه به اعراض کې چې دا درې صفات هغه ولري. اول ولا تطع، خبره مه منه په دین کې او په دنیا کې، د هغه چا اغفلنا قلبه عن ذکرنا، چې غافل کړی دی مونږ د ده زړه زمونږ د ذکر نه. یعنی الله یې په زړه مهر والی دی، چرته په دې زړه کې د الله نه خوف او ویره نه راځي، د الله هغه مسنون شرعي ذکر هم نه کوي، زړه د دنیا په هوس او غم کې غافله دی. بیګا او سبا به تیریږي چېرته یو سجده الله ته نه کوي. من اغفلنا قلبه، د داسې چا خبره به نه مني. اول صفت دی ولا تطع، اعراض کولو دپاره درې صفات، اعراض وکاو مخ واړوتې او خبره مه منه، تابعداري مه کوه. ولا تطع من، د هغه چا اغفلنا قلبه، چې د هغه زړه مونږه غافل کړې او بې خبره کړیم دی د دنیا په محبت باندې. ذکر نه مراد د الله یاداش او د الله دین. الله وی مهر مې ولا په زړه والو دی. دویم وتبا واه، روان دی په دین کې په خپلو خواهشاتو پسې، شرک او بدعت دی ته دین وایي، ناروا کوي دعوت حق کاری، داسې خلک دای. دویم قبیح صفت. او دریم وکان امره فروتا، او کار داغه څه دی؟ هغه د حد نه میش تیریدلی. یعنی دین د هغه په طریقه د افراد سره دی، تعدی کوي د حدود شرعیونه په عقیده او عمل کې. ځکه دین څه شی دی؟ عقیده ده او عمل دی، اصول د دین دی او شریعت دی. د دې میزان په کم او کیف سره معلوم دی. نو دا د حد نه تجاوز کوي. وکان امره فروتا، کار د دو دین د دو په طریقه د افراد او تفرید سره دی. کله د حد نه تجاوز کوي زیاته کوي، او کله بالکل نه کوي. نو د داسې خلکو ملګرتوب نه ځان ساته. یو طرف ته د الله نه یره په زړه کې نشته، د الله نه یره نه کوي، زړه بی خبره دی، هیڅ خوف د الله نه نه لري. او دویم دا دی وتبا هوا، چې دا په خپلو کارونو کې د خپل خواهش بنده او غلام دی، په خپل خواهش پسې روان دی، چې هغه ورته څه وایي بس هغه دین دی. دا دویم صفت، داسې خلکو پسې مزه. او دریم وکان امره فروتا، همیش په دین کې د افراد او تفرید نه کار اخلي، د حق نه تجاوز کوي. وکان امره فروتا، کار یې څه دی؟ همیش د حد نه تیرېدل، او دا عقیده او دین یې په طریقه د افراد سره، د حدود شرعیونه په عقیده کې تجاوز کوي او په عمل کې تجاوز کوي. دارنګه د حدود شرعیونه په عقیده او عمل کې وروسته پاتې کیږي. په دین کې افراد او تفرید منع دی. افراد که په انسان کې راشي نو دا تساهل پیدا کوي، دین به تی پاتې شي، او که تفرید راشي نو دا به د حد نه تجاوز کوي. اسلام د وسطیت دین دی، درمیانه ځي د افراد او تفرید مند کې، د تشدد لارم نه اختیاری، او د داسې نرمۍ چې هغې سره دین پیمال شي دغه هم نه مني. او دارنګه فروتا معنا دام شوې ده، وکان امرو فروتا، کارونه برباد دي یا یې اخر کې پښیمانتی وي. نو د داسې خلکو ملګرتوب هغه مه کوه، هغه د تاوان سبب وي. وقل الحق من ربکم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر انا اعتدنا للظالمين نارا احاط بهم سرادقها وان يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. فدي كي آيات كي سالورم تفريدا بلدا، لك سنگو چه اصحاب كهب حق بيانو كو نداسي تم حق سرو سيگا. وقل الحق من ربكم، وتو حق شديد دا رب دا طرف دا دي. حق خبر دا مبتدا محذوف وي، دا مخکې بیان چې دا حق و، دا سابقه ابو بارک چې کوم بیان وشو دا حق و، دا رب دا طرف نه. یا الحق مبتدا او من ربکم خبر،
حق هغه ته ویل کیږي دیګه به تعریف د حق شي چې هغه د الله د خوانه یعنی په هغه باندې آسماني دلیل وي د قران او سنت د وحي نه چې وحي فی ثابت نشي هغه دلیل نشي جوړېږي وته وو حق څه شی دی هغه دی چې د رب د طرف نه وي فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر اوس د چا چې خوښي که غواړي نو ایمان دې راوړي او که د چا خوښي غواړي نو کفر دې وکړي دواړه لارې حق واضحه شوې دی کفر واضحه دی قد تبین الرشد من الغی او دا دلیل دی چې انسان د پاره اراده او اختیار الله من وجه ورکړی دی رد به جبر یو دواړه لارې ورته واضحه شوې دي وهدیناهن نجدین فالهمها فجورها وتقواها الله انسان ته دواړه لارې ښودلی دي نو کار د دې دی چې په کومه باندې فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر په چا دې چې خوښه شي ایمان دې راوړي او که د چا خوښه وي نو کفر دې وکړي انا اعتدنا للظالمین نارا یقینا موږ تیر کړی دی ظالمانو د پاره اور احاط بهم سرادقها راګیر به کې دوی لرا دیوالونه د اور دا اور به په دیوالونو کې رابندې لکه د خښتو بټۍ وإن يستغيثوا كجيت دي أبو غالي يغاثوا بماء ندا فرياد بقبول شي ودس أبو كالمهلي جاغبا دولي شوي قلعي غندوي يشوي الوجوه دير گرمي نوا چمخت نزدي شي نمخونا با وريد كي او داس بي وسوزي غخي غخي بي كي الله تتمو موساد بيس الشرابو الله بدس كل لدا د دې مهل او د قلی وسات مرتفقه او ډېر بد دی جانم زید پیدا غستلو سرادق حدیث د ترمذی کې راځي چې څلور دیوالونه د جهنم ته مراد دي او دا به تاسې دیوالونه دي چې په مزل د څلويختو کارو باندې دا پلن دي الله اکبر د جهنم نه چې کوم دیوالونه راتاو دي نو پلنی دومره دا چې سړی په تیز اس باندې سور شي سلويخ کاله کې اله د دې بل طرف ته وزي پلنواله غره وګدواله نه الله دې موږ ته وساتي الله وای ظالمان څه فکر کوي خوخه د کفر او د اسلام هغه خبره ده خود ظالم د پاره دغه ده سزا ان اتدنا للظالمین موږ تر کړه ظالمانو کافرانو د پاره او احاط بهم سرادقها د څه ور دي چې راګیر کړي به دي جهنمیان لره دیوالونو د دیور در چاپیر به دیوالونو د اخلاصې دولار به نه او که وبو غواړي پریادو کی پرې پریاد کی وبو غواړي وای یستغیسو نو یو غاسو پریاد رښتیا به دوی وشي پریاد به قبول شي خو به سرنګي وبي هغه به مهل وي مهل بازی قلای ته وای بازی هغه تیل ته وای چې کله تیل ګرم شي او لاندې یخ کی خټه پاتې شي خیره چې وته وای دغه تیل پټرول ډیزل د تیارو تیل دا د ځمکې نه راوځي او دا تصفیه کیږي تصفیه کیږي اخر کې ته د خړه پاتې شي چې هغې ته قیر دا سرکونو باندې چې اچي نو دا د تیلو خټه ده نو دغه شانې خټه د تیلو به په دې باندې په جهنم کې سکول کیږي یا الله ته دې موږ وساتي او یا معنا د مهل نه هغه قلعي ده او اوسپنه ده چې هغه ګرمه شي او د هغې نه هغه خیرې وځي دغه به په سکول کیږي او بازی وای مراد د دینه هغه وینی زوی دی د جهنمیانو د زخمونو نه چې په جهنم کې روان شي د جهنمیانو دغه زخمونه د اور سوخت زخمونه دا به وب کوي ځکه ار بدن چې اوس وزي الله دې مونږ دی وساتي د سوخت زیب هغه زخم وب کوي دنیا کې نو د اخرت زخمونو نه بس د ولو په شان د اوبه به رواني د ویلو او لختو غوندي اوبه د هر جهنمی نه رواني دغه د زخمونو نه او غینه به یو واله جوړ شي او دغه ویني سمې د جهنمیانو به بيدې ته د اوبو مقابل کې ورکول کیږي نعوذ بالله نعوذ بالله نو درې واړه د سکلو نه دي نه تامبه د سکلو د قلعی او نه دغه د تیلو خټه چې دغه قیر دی او مرداری ده هغه هم د سکلو نه دي او نه د جهنمیانو دغه ویني زوی چې دغه د زخمونو د پرارون روان دي نه دغه د سکلو دي او نه مونږ طاقت لرو ای رب ای رحمان او رحیم ته به مونږ رحم وکړي دا هغه عذاب دی چې د کافرانو د پاره تیر شوی دی الله وای بئس الشراب ډیر بد سکل دی دا بد سکل وی چې سړی یې اسکی وساعت مرتفقه او جهنم او دا خو ډیر بد زیدې ډیر بد زیدې په اعتبار د
مرتفق هغه ځای ته وایي چې ته هلته کې آرام کې او پیدا اخلي. نو جهنم د پیدې او د آرام ځای نه دی، د ډډې ځای نه دی، د دمې ځای نه دی، د اوسېدو ځای نه دی. وساعت مرتفقه، نو د قرآن معمول دا دی د تخفیف سره بشارت ذکر کوي، نو دلته اوس بشارت ذکر کوي. زیره ان الذين امنوا يقينا هغه کسان چې ایمان راوړی دی او عمل صالح کړی دی، او عمل الصالحات ایمان توحید او عمل صالح اتباع د پیغمبر کړی دی، اخلاص او متابعت په عمل کې ودي د صالح عمل وي. ان لا نذي اجر من احسن عملا، نو موږ نه بربادو بدلا دا چا چې هغه خیسته عمل کړی دی. اولئک لهم جنات عدن، دغه خلکو دپاره جنتونه دي دا همیشه اوسېدلو. جنات عدن، عدن ویلې کېږي هغه ځای ته چې سړی پکې همیش وي. تجری من تحتهم الانهار، روانی بهی او بهیږي با لاندې د بنگلو او ونو د دوی نه ولي. یحلون فیها، اچولې کېږي به دوی ته، اغوستې کېږي به دوی ته د دوی په لاسونو کې. من اساورا، هغه بنګړي د سرو زرو، من ذهب چې جوړ شي د سرو زرو نه. ویلبسونا، او اغوندي به دوی ثیاب انجامې خضرا شنې، من سندسین چې جوړې بهی د غټو ریخمونه، و استبرقین او د نرو ریخمونه، یا سندس نری ریخم او استبرق غټ. متکئین فیها، تکیه به ولی په دې جنت کې. علی الارائک، د پاسه د تختونو، تختونو باندې بناستی، پالنګونو باندې. نعم الثواب، الله وی ډیر ښایسته بدله ده جنت، د نیک عمل مقابل کې د جنتیانو دپاره بهترینه بدله هغه جنت دی. وحسنت مرتفقه، او ډیر ښایسته ځای دی د آرام او فائدې. جهنم پر رابطې څه ویلي وو؟ بئس الشراب، او دلته وایي نعم الثواب، ډیر ښایسته بدله ده چې الله جنت چاته ورکي. یا الله ته په مونږ فضل وکړي، په خپل فضل په مونږ باندې د جنت مستحق منګو ګرځي. وحسنت مرتفقه، او خسته زیدی چې انسان په دې کې پاتې کیږي. ارائک جمع د اریکا، د ناوې پالنګ ته ویلې کیږي. معنا دا چې لکه د ناوې غوندې چې هغه سره آرام کیږي، داسې به په دې پالنګونو دی آرام کوي. متکئین، دا د ډډې به لګولي او دمه او آرام به ناستي، دا به نه چې تر شا به سوچ او فکر یې چې وړو له سیر وړو وګټمه، او یا اوس به څه کیږي او سبا به څه کیږي. نه، متکئین معنا آرام بې غمه به ناستي، او تکیګانې بې والي، او تکیګانې بې په څه شي والي، په تختونو پالنګونو به ناستي. الله ته زموږ جنت کې قسمت وکړي، هغه عمل زموږ نه وکړي چې په هغې باندې ته راضي کیږي، موږ د جنت مستحق شو. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين. معجزه طول جهان تهر منكر تابتلا، دادن نعسل خبر افكي شميلا فخا. معجزه طول جهان تهر منكر تابتلا، دادن نعسل خبر افكي شميلا فخا. دادن نعسل خبر فكشف لا فخا.